کم طرف ته لاړ شم د جنت په شان وطن مې په بارودو باندې خړ دی هره لار په وینو سره ده په کالج باندې ملګرو د ګولو باران ورېږي یوه پېغله بهر جاړي خپل ویښته د سر وکاږي زلمی رور یې پکې مړ دی دې منظر ته کتې نه شم څو قدمه په شا لاړ شم بره وګورم اسمان ته یو لوګی مې د خولې وځي اسویلې مې د خولې وځي په دې جوبلو جوبلو شونډو مې بس دغه ګیله راشي په دې جوبلو جوبلو شونډو مې بس دغه مصره راشي خدایه کم طرف ته لاړ شم خدایه کم طرف ته لاړ شم چې سهار شي نو ملګرو ماشوم ورور مې کتاب غواړي وړه خور مې راته وایي لالا نن درنه هېر نه شي تا چې وې ما ته بیا یاد کړه چې بغني درله بیا راوړم مور په نظر آواز راکړي په ما ګرانه خفه نه شي خو په خوم کې اوړه نشته چې د پلار خواله مې ورشم راته ولېږه دې وایي بچې بیا مې دارو خلاص دي بچې بیا مې ملا خوږېږي څوک نیازمینه مې ملګرو د والو په انتظار ده په سوچونو او فکرونو ورځ تېره شي ملګرو چې ماښام شي کور ته راشم د مور غېږه کې سر کېږدم مور مې دواړه لاسه ښکل کړي زما سترګې شي راډکې زه د مور د غېږې پاسم بهر وځم له کوره په ژړا ژړا ملګرو بره وګورم اسمان ته یو لوګی مې د خولې وځي اسویلې مې د خولې وځي په دې جوبلو جوبلو شونډو مې بس دغه مصره راشي خدایه کم طرف ته لاړ شم خدایه کم طرف ته لاړ شم د ګلاب په شان ځوانان مې د روزګار په طلب ګرځي په روډونو باندې ناست وي چې موټر یې په نظر شي شپږ اتې نه راتاو شي هر سړی ورته ملګرو خپل صفت باندې شروع شي وایي زه د کار سړی یم په موټر کې ناست سړی وي بس یو ځوان ځان سره بوځي نور واپس خپل ځای لاړ شي بیا د پنجو په سر کېږي بل موټر ته انتظار وي زه په دغه لار تېرېږم لکه اوره ویلې کېږم بره وګورم اسمان ته یو لوګی مې د خولې وځي اسویلې مې د خولې وځي په دې جوبلو جوبلو شونډو مې بس دغه مصره راشي خدایه کم طرف ته لاړ شم خدایه کم طرف ته لاړ شم یو بېوسه شان مزدور یم کار مې نه وي چې پیدا شي کار سره سره ملګرو بیګارونه لازمي وي بیا چې خپلې پیسې غواړم چې د حال حجرې ته ورشم ما چې ویني حاجي وایي خشوه خشوه چې ته راغلې دا چمن لږ شان صفا کوه بیا بل وخت چېرته راشه اوس مې جیب کې ماتې نشته د غوسې نه داسې سور شم لکه سوره نار ته ګوره خو بیا زړه کې داسې وایم جد د تپوس څوک چې خدایه ته یې مددګار شي بره وګورم اسمان ته یو لوګی مې د خولې وځي اسویلې مې د خولې وځي په دې جوبلو جوبلو شونډو مې بس دغه مصره راشي خدایه کم طرف ته راشم خدایه کم طرف ته لاړ شم خدایه کم طرف ته لاړ شم چې هزارو که نظرو خو پښتون ترې در په در ځان ځانۍ په مخه کړی نه لښکر نه یې رهبر ځان ځانۍ په مخه کړی نه لښکر نه یې رهبرو هم هغو یې خپې وهلې چې په چا به یې باور هم هغه یې خپې وهلې چې په چا به یې باور هم هغو یې خپې وهلې چې په چا به یې باور پښتونخوا د پښتون کور و پېښور یې لکه ورو پښتونخوا د پښتون کور و پېښور یې لکه ورو د صابر نه پس خاکوټ کې نه کیکرې نه ګودرو بیا ووایه چې د صابر نه پس خاکوټ کې نه کیکرې نه ګودرو پښتول د پردو زړونو هم د ښکلو یو هنرو دا شپېلۍ کې وهله دا شپونکې جوړې او زه د دې ستړي ژوند لپاره بلا ستړی یم په ظاهر ښه یم خو په ذات دننه مړی یم ضرورتونو مې په ذهن باندې بوج جوړ کړی او ارمانونو د عذاب غېږ له راوړی یم او چې واده وکړم او در نه شم نو پوهه شه بس بې وادې نه یم د مرګي بلا به وړی یم ژوندونه زه به د تیرو په ښار کې نه ورکېږم چې رڼا ویشي زه د هغې کاروان غړی یم تا په چپه خوله برباد کړم بېوسۍ ته مخاطب یم نور مې څومره زور ویش زندګۍ ته مخاطب یم د زړه حال درته نن وایم تر هغې پورې یو څه نور د راز مې هېڅوک نشته دی سیلۍ ته مخاطب یم ډېر څه کېږي ورته ګورم څه ویل غواړم خو نه شم ما نه تنګه یې که نه یې خاموشۍ ته مخاطب یم په سرونو مو ګرځېږي
د رازونو خزانه ده هیڅ نه وایي خاموشه ده سپوږمۍ ته مخاطب وي او په خزان وهلې ونه کې پټ راز د بهار پروت وي ټول برباد ژوندون له ابادۍ ته مخاطب وي مزدوري کوله دغه وخت زه د شعر لیکلو په چل نه پوهېدم ما به په کلو کې سایکل باندې سکریمان خرڅول چې به د چا د دیوالي سوري ته ودرېدم ما به خلکو د شعرونو صابر صاحب ویل په دغه وجه به د ما خلکو ډېر خیال ساتلو چا به اوبه راوړې او چا به رانه چای راوړله په ما د دې ژبې د هغه وخت نه ډېر احسان دی یو ځل یو کلي ته خولې ورننوتم دومره خولې وم چې جامو کې مې وچ تار نه و چې ودرېدو له مې د سر سوري پیدا نه کړلو د خوددارۍ د دروازې قبضې مې ماتې کړلې نو د خانانو په حجره باندې ورننوتم د یوې ګوړې ونې سوري لاندې ودرېدم یو دروند سړي د برندې نه دا اواز راکړ راځه زلميه کټ ته کښېنه لږه ساه سمه کړه چې کټ کې کښېناستم او ساه مې لږه سمه کړه نو دغه سړی چې د حجرې نه په وتو کې شولو نو ده یو ځوان ته اشاره وکړه ورته یې داسې وویې لاړ شه او دلته د روټۍ څه بندوبست وکړه هغه روټۍ راوړه په کټ کې راسره کښېناسته هغه روټۍ دومره پستې وې لکه نرم مالوچ داسې خوشبو د دې روټۍ نه راحته لکه چې چېرته د ما د وړې خوړ په لاسونو په ها د یوې پېغلې جینۍ ویر پکې ښکاره ځلېده ځکه له پاسه پې لامده باڼه پراته وو دا په اور نه وه د چا په اسویلو پخه وه زه یې حیران کړم او ما ترېنه تپوس وکړ ستاسو په کور کې دا روټۍ څوک په مشین پخوي هغه ویې نه زموږ په کور کې ورندار د زما په سره ګرمۍ کې چې په اور څومره کارونه کېږي نو دا به ټول زما د دغې ورندار په لاس وي او بیا چې ژمي شي یخني راشي او کومه راشي بیا چې په کور کې د اوبو څومره کارونه کېږي هغه به هم زما د دغې ورندار په لاس وي زه یې حیران کړم او ما ترېنه تپوس وکړ د انجینر له لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وې دا مې مونږ روډ له پسوره کې کړې زه یې حیران کړم او ما ترېنه تپوس وکړ د انجینر له لاسه کوم داسې قصور شوی دی چې موسمونه یې هم ټول د زندګۍ خلاف دي هغه وې دا مې مونږ روډ له پسوره کې کړې د انجینر روډ زما روډ سره په سپو وران شو زما په روډ یې د چاقوانو ګزارونه وکړل زما روډ مړ شو فیصله په دې خبره وشوه چې یا به تا وژنو یا به راله خور راکوي هغه پښتو یې داسې وپالله چې په جرګه کې یې په جار دغه خبره وکړه ما ته څه مه وایه کورجانه مې رضا ده په دې چې د لالا دپاره هر غم ته تیاره یم ما به چې 2 نوړۍ یا 3 نوړۍ خوړلې وي چې ګوتې مې پاکې کړې او خپې مې کټ نه پولې کړلې د دغه هر څه نه زما د ویښ ضمیر غوږو ته یو جړونې شانواز راته او دا یې ویل خان و مولا له زیرې ورکې څوک مې بابا له زیرې ورکې د جنګ بلا له زیرې ورکې او زما لالا له زیرې ورکې په سپو مینه زه دې خاورې دې کړم چې انسان ډیر قیمتي دی دا منم چې لالچي دی دا نظم د باجوړي دی که لږ سوچ په خپل ګریوانو کې ګریوان کې هم شته د ذکر او صفات په قرآن کې هم شته دې سړي ته سپک مه ګوره د ده رب شته د تورک مه ګوره د ده خوله نه که خیرې وځي روح به دې پاغې وځي ورځ ته به دې پرېنږدي او ساه به دې د شپې وځي هر چا ته خواږه کاته لکه د تره ګورم او زه د هر سړي په مخ کې بلا څه ګورم د انسان مخ د چا په لاسو جوړ دی زه ورته سپک نه ګورم سترګې مې ډکې شي اوښکو کې باڼه وخورمه چې توره شپه شي به د یو خبره زړه وخورمه چې ظلم په کشمیر او په افغان کېږي هېڅ نه وایو د انسان قتل سریام کېږي هېڅ نه وایو په توبو مې د توبې خلاصې پکې د ایمان کېږي هېڅ نه وایو دا د یو بل د سرونو قاتلان دي زه یې وینم سر په ټوله ظالمان دي حیرانېږم د دې نه دي د کم دور انسانان دي چې به یې توره شپه کې لاره څاره د یوې مور هغه بچی یې مړ کړو زما د دواړو سترګو توره غلالی یې مړ کړو وخت د سړي ډزو کو سړی یې مړ کړو د سریام پانسی کوي دا پردی غم خوښوي امن یې پښو کې راکړو دا سړی جنګ خوښوي توبه شه بس نوره خطا مه کوه توبه شه بس نوره خطا مه کوه د چا په ویر پورې خندا مه کوه سړي عمرې به نور ظلمونه په دنیا مه کوه د خدای نه ویرېږه ځان لرې د عذاب ساته د خدای نه ویرېږه ځان لرې د عذاب ساته بس بروسه په بره ذات ساته وایي منه زما دا یو خبره یاد ساته دنیا چې کله د دنیا وځي ستا د ټول بدن نه ساه وځي زه تا پېژنم خبرې حق د خولې نه به دې بیا وځي
دوقې دې پرېښودي منم په حقیقت لګې دوقې دې پرېښودي منم په حقیقت لګې غوږ مې ورته ایښوده ته ټول په آخرت لګې خو خلک شعرونه د دنیا اوري ته شوی باسې ګپ لګې چې دنګونه توره سترګې شنه خالونه یادې چې سپینې دي چې شنه بنګړي شونډې لالونه یادې چې نری غاړه تورې زلفې ورونه ورونه یادې د چا د خور چې سرې پاپۍ او سره لاسونه یادې د یوې پیغلې پښتنې خور اندامونه یادې نو تا کې غیرت نشته که ستا په کور کې خور نشته او دا د چا خور چې یادوي نو د دې رور نشته دا ابیه بیبي زمونږ د ټولو خور نه ده کافرو منګه نه بوتلې دا په زور نه ده هر مسلمان له دا خبره د پیغور نه ده ته د کشمیر د مظلومانو دغه شور نه اوري خدای دې ګونګی کړه چې فریاد د خپلې خور نه اوري چې کلب یادې نو مدینه منوره یاده کا احد غردا صحابو مقبره یاده کا او د حقیقي مینې چې ستا پړه کې کور پیدا شي نو مجبور وي هله به د ستا قلم کې زور پیدا شي